خوارج مصداق دا وهابیان دي، د خوارج مصداق دغه داعشیان دي. خوارج مطلب دا چې خارج عن الاسلام، د اسلام نه وتي دي، د اسلام دایره نه څوک وتي دي. او داعش وته دی صحیح ووایه، مې پټوه غیرت ښه دی، په اسلام غیرت وکړئ، په مذهب غیرت وکړئ. په داود مزمل کې څه تاوان و؟ غیرتي مجاهد و که نه و؟ د امارت خادم و که نه و؟ مجاهد مرد میدان و که نه و؟ ولې شهیدوي؟ څه علت پکې دی؟ علت یې دا دی چې د امارت اسلامي د زعیم د شیخ هیبت الله اخندزاده غلام و مزدور و، د هغه خادم و، د خدای د رسول خادم و، مجاهد مرد میدان و، او د خوارجو خبرې یې نه منلې. عزیزانو د چا په خولې کې شرک پروت و، تپوس دا وهابی داعشی سلفی دی. د چا په خولې کې چې بدعت پروت و، بدعتي دعا بعد سنت مکه، بدعت زیارت ته مزه، بدعت او دارنګه اولیاء ته مزه، بدعت د پلار مور لاس بوس مچو، بدعت تعویض یې په غاړه کړه، بدعت دا ټول بدعتیان. د افغانستان خلک د زما په غاړه کې تعویض کوي. تاسو لیدلی دی؟ دا چې دا دې لپاره ښکاره کوم چې دا تعویض وویني. په تعویض باندې نه بدعتي کېږي سړی، په تعویض سړی نه بدعتي کېږي. والله چې تعویض حق دی، والله چې تعویض حق دی، خو په دې شرط سره چې صحیح شان پکښې ولیکه، قرآن او حدیث صحیح شان پکښې ولیکه. دا د دې لپاره په غاړه کې اچو چې دغه وهابیانو او د دغه پنجپیریانو زړه وسوځي. دا به زموږ غریبانان ډارېږي، والله چې ډارېږي. یا د امیران نه ډار ساتي، یا د سپین ږیرو نه ډار ساتي، یا وایي دلته امامان موږ سبا د امامتي نه وباسي. ما به څوک وباسي؟ هغه ما مدرسه ده راسي راپسې، نن راځي، سبا راځي، ماښام راځي، د شپې راځي، د ورځې راځي. بلکل فلک الخيار، ستا دپاره اختیار دی. چوپ 20 ګنټې دروازه یې لږه، پیردار هم نشته. ستا دپاره اجازه ده که امیر راځي، که بل راځي، د مولوي داود پسې دا 20 کاله د مولوي داود پسې منډه کړې دي. خو نه، الحق يعلو ولا يعلى عليه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. څوک چې توکل په خدای تعالی وکړي هغه ورته بس.